یو پیرامینا چړیا او تور کارغه د خوراک په تکل کې بل ځنګل ته په یو لار باندې روانو. اچانک پی غل کارغه راووته او غل کارغه دې دواړو ته وایي چې سوم در سره یې کنه، هغه مال راکې، پیسې در سره یې، خوراک در سره یې، شابه ګینې خیر به م نه یې ګورې، ګینې دا مینا چړیا نه تختومه کارغه. تور کارغه دې غل کارغه ته وایي یا نور زمون سره حسم نشته، مونږ خو ځان له غریبانان یو، ارڅه دونه ګران دي د چینو د وړو درک نه لګي، مونږ به تا له څه درکوه. غل کارغه ورته وایي چې سومي نو مالې راکې، شابې ګورې، کرام نه کړه کنه، نو ګورې دواړه په دې ځای باندې ګولمه، او که داسې نه وي نو دا مینا چړیا د نقیت پومه، ته لاړ شه پیسې راوړه نو اله به مینا چړیا پرېږدم. مینا چړیا دې غل کارغه ته وایي یا لو له زمونږ سره خوستم نشته، دې مونږ خو غلیبانان یو، یو څیز هم لاسله نشته، مونږه ماپ کښه، مونږ سره یو لوپیم نشته. چپ شو یا کنی نو بس مینا چړیا، ته راځه، ته به ما سره یا تر څو پورې چې تور کارغه ما له پیسې نه راوړې، نو تر هغې پورې به زه تا قید کومه. ټول کارغه بس ته ولشه، د پیسو انتظام وکړه، او زه به دې غل کارغه سره یمه، نو بس اوس په موږ څه وکړو. همدغسې چې کوم دې مینا چړیا غل کارغه په پنجره کې قید کړي او تور کارغه په پیسو پسې کور ته لاړ شي، تور کارغه د خپل کور نه پیسې راوالي او په مینا چړیا پسې را رواني د غل کارغه ځای ته، چې په لاره کې وته یو وړوکې د کارغه بچی مخله راشي. او دلته څه کوې بچی چې راغلی؟ او دا خو چې کوم دی باران هم دی، ته بار څه کې د جالې نه بار راغلی؟ کارغه کاکا پته نه لګي، توپان او سیلی لال او زمونږ کولینوال کو، زه دې ځای ته لولسېدمه. بیا چې کوم دی تور کارغه دغه بچی د ځان سره والي او غل کارغه خواله لاړ شي، ځکه چې مینا چړیا به ته رازادوي. تور کارغه چې څنګه د غل کارغه کور ته ورسي، نو غل کارغه ډیر زیات حیران شي او دی وایي چې زما د بچی د سره کم ځای نه راغی. غل کارغه بچی زر چې کم دی د پلار خواله ورشي، ورته وایي پاپا پاپا زه خو ډیر لرې تللی یم په باران کې. غل کارغه تور کارغه ته وایي ټول کارغه دا بچی د سره د کوم ځای نه راغی، دا خو زما بچی دی. پاپا پاپا دا کارغه د زه بچ کړم، اګینې کو دی نه ولاغلی، نو بس زه به مړ شوی ومه. خوب چې دا سوی یا بیا چې کوم دی غل کارغه د مینا چړیا او تور کارغه نه ماپی وغواړي، او مینا چړیا د تور کارغه سره واپس خپل کور ته لاړه شي.